جرنالیزم هم کوي شاعري هم کوي ناصابي هم کوي او چې شاملي دي غرو توخي دي په فیسبوک کې راځي پاکستان غرونو نډک وي افسر افغان لالا ته دعوت ورته او چې راشي او خپل غږ را سره کوي د لوی خدای د سترې نامې نه شروع کوم د سیاسیاتو د څانګې ټولو خبرو ولالو او بیا ګلوبانو چینکو د محترم ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب د نننۍ غونډې د صدارت په توګه زمونږ هم د دغه بخش ډېر محترمین استادان میډم هم ناسته ده یوه خبره کومه هغه ډېره زیاته مهمه ده د ټولو منتظمینو ډېره زیاته مننه کومه د اباسین صاحب په اجازت باندې دا نننۍ غونډه زه چې چېرته هم ځمه نو داسې نه چې یوازې ټپه وکړه شعر ووایه رښتیا خبره دا ده خدای ګواه چې موږ سره دا احساس وي چې د دې غونډو مقصدیت څه دی املا زمونږ سوسایټي ته ټولنې ته او تاریخ ته څه ورکو زه اوس په یو وروستیو کې تللی وم ازبکستان ته څلور پنځه ورځې مخکې زه راغلم ما هلته شمله پسر وه وسکټ مې وم څادر مې وم تاسو یقین وکړئ د دوه دېرش بېلابېلو هېوادونو خلک پاغۍ کښې به هلکان جنکۍ مشران ښځې باباګان راتله او ما سره به یې تصویر ویست نو په ازبکستان کښې خبره واورېده څه به وپته وو ازبکستان کښې هلته افسر افغان چا نه پېژن نه زما په ژبه پوهېده خو دا یوازې زمونږ شمله وه زمونږ وسکټو زمونږ څادرو زمونږ کلچرو چې هغې ته خلکو احترام لرو اوس تاسو لاس ته پوه بله خبره دا جنکۍ ډېرې محترمېنې چې ناستې دي ځان ته یې د کاغذو نه ببوزې هم ټوټلې دي او دېور ناستې زمونږ آواز هم ریښې راوړي دا به هم د تاریخ حصۍ چې دوی د پښتو دپاره ناست دي دوی د کلچر دپاره ناست دي او خپل د ژبې دپاره ناست دي نو دا غونډه داسې غونډه مه ګڼئ چې تاسو شعرونه واورېده او خبره لاړه دا به مې عاجزانه التجا وي خپله ژبه خپل تاریخ خپله پښتو مه پرېږدئ اوس زمونږ برهان یو ورور هغه په خپل اکسنټ او ډایلکټ کښې څه ډبۍ دي شریکې کړي څومره خوند یې وکړي ځکه چې دا زمونږ تړون دی د خپلې خاورې سره د خپلې ژبې سره او اخري خبره به مې لاوې بیا شعرونه ویمه نورالامین یوسفزی صاحب ډېر لوی دانشور دی هغه وایي چې پښتو صرف او صرف ژبه نه ده دا د ژوند د تېرولو پوره یوه لاره ده درونوالی دی ورولي امن اخلاص جذبه دیکورم سیولایزیشن تاسو به یو انګریز نه لیدلی چې بل انګریز ته وایي چې زما تا سره انګریزي ده یا یو عربۍ بل عربۍ ته وایي چې د عربۍ د وجې نه راغلم خو موږ وایو تا سره مې پښتو ده د پښتو د وجې نه راغلم د پښتو کار ستاینه کوم او دا هرې ژبې دې هر مدام جاري وي دا د تاریخ قصه ده هغه وایي چې اف یو وانټ ټو جسټیفای یور اگزیسټنس بی د پارټ آف هیسټوري نو دا زمونږ اگزیسټنس جسټیفای کوي چې زمونږ کلچر لاړ نو زمونږ شناخت یا آیډنټیټي به لاړ شي خپل شناخت مه بېلئ شعرونه در راځم اباسین صاحب شعر دی چې افغان دی لا ژوندې دی د زړه سارا
I'm gonna make you mine.